وی خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ وی زما دے دا اللہ فضاد قسمی کما خوشحالی چی ما تا میدان جہاد کے ملاوی گی تمرا خوشحالی با اغا نوجوان تا نملاوی گی چھ نوے وعدے کڑے او پڑنبیش پا دخپلی بی بی سر ملاقات کئی تمرا باغنی خوشحالا سمرا خوشحالی چی ما تا میدان جہاد کی وی نو چون کے لتا ورنن ہوتے نو گیر چاپیر خلق ناس تی او غوفات کی گی خلقو لے رہا شہید ابدن خو مل گلتا وی کنا سر ترخپو پوری پاندام کی داسی او بدن نو چی تورو تراشلینو غشو زخمی کڑینو وی زما بدن طول پا غشو پا تورو زخمی دے خوہای افسوس نن مرگ ماتا پا بستر رازی او سڑیر عجیب الفاظ ویلی نن ہای افسوس پا بستر امرم علماء لکلی دو غختو خود شہادتو لین ملاوی دو زبانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ندبارکی ویلی شیو سیف من سیوف اللہ داد اللہ پا تورو کی او توروا نو اسے ند چاد اللہ سا شہید شوے کافر ویلے نوے چی دا اللہ تورا میں ماتا کا اللہ اخبر تورا دا کفار و پلاس نماتولا کم شے چیز زڑتا وردن نشو زنکدن کے بداغی باس مبا اللہ دیو کی چی قرآن وردن نشی تو بیا گورتا زنکدن کی ہموائی تلاوت ولو کئی قرآن والا بخبل تلاوت کئی قرآن والا بس کئی حافظ یو کتاب علماء یو دو جلد لیکلے چی سمر علماء حفاظ دی چی زنکدن کی قرآن بستو بولی قرآن نتا وردن نشے کنا خدا بحالہ کی دی سر با پورا تعلق جوڑوائی زمان عزت من حافظ ابن تیمیہ رحم اللہ بارک امام ابن کثیر البدایہ والنہایہ کی لکلی دا حافظ ابن تیمیہ جنازم دا جیل نوتے وا یو پاغلو یو علماء چی دا دنیا پلو یو علماء کے دے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ دے دا دوی جنازہ دا جیل نروتے وا آخر کی پیاغا حکومت سیاہی او کاغذ بن کو زکا جیل کی بے کتابو نلیکل یو کتاب دا جیل پا چار دیوارائی کے دن نلیکلے الصارم المسلول على شاتم الرسول نو چی سیائی او کاغذ پہ بن شو نو حافظ دے دا قرآن حافظ نو ختمون پا جیل کی شورو کل ابن کثیر وی دو پنزوستم یا در پنزوستم ختم ہو او دروح کا بس کے دو وقت مراغے دا سورہ قمر دا آخری آیاتنے وی او دے سر روحوتو ان المتقین فی جنات و نہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر داد ابن تیمیہ آخری آیاتنا دے سر روحوت کاش چتا سپا مانا پوئی دے نما بے مانا رکولن ابائی دا اللہ دا کتاب سر منگور خفکی گئی بنا خودیر زیادے کر قسم دے که دا بچی او دا پلار او دا رشتدار دا خط عمرم دیتا قتلے گا نظمونگ مسئلہ بحل ہوا دا چاوالد بار دے او خط راغے نو دے گوری کنا کخپلا نپوئی گی نو بل پسی گرزی دا دی ٹیلیفونو او موبائلو دا دور نمخ کے دی او بچی خط چی براغے نو زنانا با بورکا کی پا کورونو گرزے دا چی دا بچی خط میں راغلے چی دی کس دی اللہ یو خط او پیغام را لے گلے قسم دے که مونگ دا روح او دا پلار او دا دوست دا خط عمر مرتب بم ورطا ورکا چی دا دی کس دی دا حافظ ابن تیمیہ دا آیاتو نوے دو پنزوستم یادرے پنزوستم ختم میرے ان المتقین فی جنات و نہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر
ادي سره روح پرواز وکړو. د عمر ابن عبدالعزیز رحم الله بارک راغلی دته عمر ثانی موي چې کله ځن کدن شورو نو د یو آیات ورد کولو او دی ورد کې بس روح وته تلک الدار الاخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الارض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. اللہ وی تلک الدار الاخرہ دغ کور دا آخرت چی جنت دا چا زیدے نجعلها للذین دا گرزو دا غ کسانو دا پارا لا یریدون علوا چی اغی ارادن لرید بشری یو مانا گوری دا علوا دن غمون بشری پس دمڑی مسئلہ شریعت دا زمون کتابون لکری وی مشریبا نه د خلقو نه غواړي الله نه به نه غواړي مشریبا نه د خلقو نه غواړي او نه به د الله نه سوال کې دې داسې دي چې جواب الله دا ټول محله او دا ټول خار ده عددي دا پن ټول مال را پسر کې ځکه مشر نه به د ټولو کشرانو تپوس کی نو علوان یو مانا علماء دا کڑی آدم معتبری دا مشری دا منبری دا امارت پتمن رے تلک الدار الاخرة نجعلها للذین لا یرید